Assalamu alaikum. The MDCAT tulba da para yo aham khabar de se kam studentum apply ki no registration portal karne ki sanas error pai ban kadra shi server error rahi kada pain server rahi kada balas masala issue pakira shi نو پرون سے کینڈیڈیٹس لگیا دی اور زمان پر خیال سے 5% بلا ریجسٹریشن نہیں کرے او دا ٹور دا پی ایم ڈی سی نا اہلی دا پی ایم ڈی سی 2019 پورے چی کموا و زبردست ہوا او دا اس ہوا سے گپ لگی دیم پی ایم سی پاجی سی سٹڈی او سے نمے بدل کو پی ایم سی نے پی ایم ڈی سی کو کنی دی پالیسی وګوره پی ایم سی به ان انډیکیټ ټیسټ اغسته ټول ملک په سطح او دا اختیار یې په خپله اغستو چې ټیسټ به مونږ دي فیس به هم هغوی اغسته جب کې پی ایم ڈی سی چې وه 2019 پورې هغوی اډو ټیسټ اغسته نه هغوی دا ذمواري صوبو ته حواله کړې وه هر ایڈمٹ یونیورسٹی کې صوبہ کې چې وه آئی وه په خپله پیپر ہم جوڑو ٹیسٹ بیم کنڈکٹ کو ریزلٹ بیم تیار ہو ایڈمیشن بیم کھول بس دی تب ریکارڈ ورکو ندی کار دے پی ایم سی کے نو میرے پی ایم ڈی سی یہ ہے دارنگی پی ایم ڈی سی 2019 پورے جو ون واہی اول 2018 پورے 1500 1600 1700 اور بیا 19 کے 3000 او دی چې دی پی ایم سی چې رالی هغوی 6000 روپے خو کمپیوټرائز ٹیسٹ یې کو اوس پی ایم ڈی سی اخلي 6000 روپے او ٹیسٹ هغه زور کی کاغذ باندې کاغذ د دی سور خرچ راځي پی ایم سی خو کچی هغه سنوری کمپیوټر استعمال ہو نو دی ولې 6000 دی د دی نه خو پی ایم سی حشو گیا دارنګه چې پی ایم سی ٹیسٹ ذمہواری واغ سن ٹول ملک رجسٹریشن دا اسٹوڈنٹانو بھائی کو نو پیو ٹیم چے پلکنو طلبا رجسٹریشن کی نو دمرا مضبوط سرور پاکستان کے کم رہی نو التبا اکثر رد سروس سرور ایرر وسم تو کینا رجسٹریشن تھا سہرا سے جناس تم گیا رجسٹریشن میں کو آغا اونش اغا اکاؤنٹ پر سروم جو نش اول ہو با بفرنگ کے دو بیا 15-20 منٹ پس رال سرور ایرا نو وی آر ویلی اشیم ڈیٹ وی ریزڈ اور وائس فار دا ریوائیول آف پی ایم ڈی سی وی اپولوجائز ٹو دا پی ایم سی کونسل لہٰذا منگا پا مخفل آواز باندھے شرمندگی چې د پی ایم ڈی سی بحال کولو لپاره مونږ کړو لدین ہو پی ایم سی کونسل پدری سے ہو پی ایم سی نمونگا پاوے معذرت واڑو داد کینڈیڈیٹس آواز دے دا پی ایم ڈی سی خلاف پکارداری سے دا پی ایم ڈی سی موجودہ ٹیم کم دے گا لگ اکٹھے اوشی اودار سو چکولی نشی نو بس اگر 2019 والا پی ایم ڈی سی چکم پالیسی دے اگر دے شروع کی دی دے ارس پخپل سر نہ لی دا ایڈمٹنگ یونیورسٹی صبح کشتے دا و محکم اگی آست وستم اگی اخلی نو دی سنگ پی ایم ڈی سی رجے پاری سے دا پی ایم سی چلی او کارو دا پی ایم سی کے نم دا پی ایم ڈی سی چلی